زنکدن علامات یو کسته ته ته بسنګ پته لګی چې د مرګ وخت اکثر مونږ ډیر داسې وایې وې زپېړو پوینې شو مو زما په لاس کې سا ورکړه او دغه ټیم کې بس وې نو ووري خام کم چې کتابونو کې د زنکدن علامات راغلي او زما زنکدن زب خپل ځان یادوما نو په ما باندې بدا حالات راځي د ټول نمخ کې نه مخ نه دی مخ د انسان زیړ شي الله اکبر کبیره دویم دا سترګې دي نه سترګې برشي برا بس دا اخیرنه سترګې دي چې دا برشي د دې نه پس بیا لاندې ناراضي الله بس دا برې لاړې درېم بکې هغه دی چې سا زر زر اخلي سا زر زر اخلي او زموږ مور دې لو بخي چې کله زنکدن یو داسې خڼ شانتې ناري کې الله اکبر دا د زنکدن علامات خام بل بکې دا پوزه نه نه پوزه کږه شي داسې دې سیټ ته یا دې سیټ ته پوزه کږه شي بلې علامت څه دي چې غوګونی غوګونه غوګونه مړاوي شي غوګونه او بل دا خپې او دا لاسونه دای بیخي یخ شي یخ او دا غې نه پس څه دي شونډې وچې شي الله اکبر کبیره او که د چا ګیري که نه نو ګیره داسې خوره وره شي نو تاسو پوه شئ چې د دې انسان زنکدن شروع دی ښه په دغه ټایم کې به څه کې په دغه ټایم کې به چغې سورې نه وې دغه ټایم کې حدیث مبارکو کې سر راځي ټول وای لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله داسې یو دهره چاپېره کوي چغې مه وباسئ په دغه ټایم کې به د ده واسطه د بل سره سټارټ شوه د یو نوی مخلوق ولیدو دا سترګې چې بره شي که نه بس د نوی مخلوق ولیدو تاسو اوس دې ته په سترګو نه راځئ بس خبره ختمه د جناب دغه ټایم کې څه کوئ دغه ټایم کې لا اله الا الله په قلاره وایه کلمه ووایه اشهد ان لا اله الا الله ووایه کلمه ووایه په قلاره قلاره ورته وایه او که هغه نه وئ که نه نو زور به پې نه کوئ ګوره یاد ساتئ ښه هسې نه کلمې نه انکار ونه کي یو وئ چې نه بیا دا خلک خبرې اترې کوي بس چې نه وئ خواته ورته په قلاره کینئ او په تیزه تیزه لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله دا ټول داسې په قلاره قلاره تیز تیز وایه چې هغه اوري ولې د مولانا اختر علي صاحب زنکدن شروع دی جی بس دغه د دنیا نه زما اخیرنۍ سلګي دي او روانې دي هر کله چې نظر مې بره شي که نه بس دا بیا ښکته نه راځي هر کله هغه ټایم کې ښکته کېږي چې بیا خلک زما په سترګو لاس کې دي او داسې په ټایمې پټې کي بس نو دا د زنکدن علامات دي ښه سا مخ په زیړ شي سا به زر زر اخلي دا پوزه لږه کږه شي او سترګې پورته لاړې شي بس په ځای ودرېږي بهره غوږونه داسې مړاوي شي او لاس او خپې یخې شي او شونډې وچې شي او بله که د چا ګیرې یا د زنانو ویښته هسې ګډ وډ شي دا د زنکدن علامات دي په دغه ټایم کې ګوره بیا توبه نه قبلېږي ښه کله موږ فرشتې ولیدي الله لږ چانس راکړې الله مرته خوشحاله ساتي جی